منګدون کو السلام علیکم زم خوري دا وجانو د اسلام اباد سټوډیو نه نخ پنی غ پروگرام ګوره خیبر ان لائن په دې پروگرام کې ما سره زما تړلې ملګری وی انی برمان صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام دا جنسی ها او په دې پروگرام کې مونږه کم چې تاسو ستونزې دي تاسو کال کوي تاسو مونږ سره خبرې تری کوي او په غیری برمان صاحب او زدل تماته ګوره خبرې کوو دا ټلیفون دلاري په پروگرام کې د برخه غشتو د لپاره نمبر دی 051-410-2251 یعنی د اسلام آباد کوډ وسره تاسو 051 والی شي که څوک اسلام آباد کې دی ضرورت نشته دا غ نمبر دی چې تاسو په دې کال کولی شي او دا به لګی شي په پستا اوستا د ټلویزیون په دې رنگینه پرده باندې هم ښکاری انی برامن صاحب څنګه صحت مزاج هم خدي یرا بس روانه ده جون دی یخنی جوړ تاسو من ډیر ځاته کیږي یرا ته دغه بس موسم یخ شوی دی نو موسم په ټول دغه کې نه لګی خل چې دا یخنی دا تیر شوی کارونو نه زیاته ده دا سیده کنه دا به داسې ویل کیږي چې دا اتیو کډ ریکارډ به ماتي خدا سب وجود سے پگرم ہے کیوں دا خبر کو پیخنے کیوں دا خبر کو چھ داتیو کرو دا ویا کا ریکارڈ ما سر سٹار ریکارڈ مزید قدم کا شاید نو مددی یو خپل محکمہ نو غیر ریکارڈ دان سر ساتھی نو زما پر خیال چھ بہتر بدا وی چھ رمو یا پاغي پلاین والو خبر وتر و سر کو یا مت خپل موضوع خبر خدا جان سے مدد سے قدم گران ست پوچھنے کڑے کو زما پر نہ نو تو اس مدد دا ویلے کہ چھ دا ما سر سر رجسٹر کو تی ما دی کری چھ پلاین تاریخ پندن نہ شربیخ کلمہ کی واقعی خواغی دا وی نو ظاہر خبر دا چھ لک پ محکمہ ریکارڈ بزان سر خامہ خدا خبر خو جو په کوم خبر اوره په یقین مکه ونه دا مو ته یقین په ساتل پکار دي یرا اته چې څومره خبرې په ټي وي کې د خلکو ته خو چې کله نه کې خلک به ګوره خامخه یقین ساتي ځکه خپل ته په تفسیرو باندې اني پر امان سي ویو ورته یقین د خپل لخته عجیبه سیاسي ګرمي ده سیاسي ګرمي ده سیاسي ګرمي ده موسم ډیر یخ دی او سیاسي ماحول ډیر ګرم دی صحیح او په دې کې یو خبره ده چې اوس دا یو خبر چې د سېنات په الیکشن کې پی ډی ایم وي چې موږ به دې کې حصہ اخلو تاسو ماته دوه چې مولانا عبد الرحمن اغا آئے دا پیپل پارٹی نہ مجبور شو کہ دا پیپل پارٹی مخکینے بیانی خدا و چھ مونگ با اغا دا سینہ بے سپاگان لکہ پشک کی وی الیکشن کے دیسو غشتو پہ حق کی مو اس مولانا سے دی خبر تغاڑا دا چھا پوینا کے خدا او کوپرس کا غدا پیپل پارٹی پوینا غاڑے خودی نو آیا اغا نو پاکستان مسلم لیگ سرداغ تعلقات لکہ پاکستان مسلم لیگ خو مولانا صاحب سرپدی ولاڑو چھ اغا ڈیر سخت پڑی دوسری دنوں دی او چھ دا پیپل پارٹی دا آوازہ بہ وچ دی با ایکچولی په استفاگانې باور نه کی ځکه یو وخت د استفاگانو ډیر چې استفا به ورکوم او استفا به ورکوم اوس آلې به سړن چې کوم دی دا کسی په ګرالې چې را موږ به رشید کې مثالو نو زه دا وایم چې د مولانا صاحب دی وخت کې لکه پوزیشن سره د پاکستان مسلم لیگ په نظر کې او پی ډی ایم اورال دی ډیسیژن سره هغه څومره لاس وکړو او څومره مخکې لاړو ګوره یو خدا سیده چې د پی ډی ایم د مشرانو دا کوشش دی چې د پی ډی ایم د اتحاد مات نشي په هر قیمت د اتحاد برقرار وساتل شي په خاص توګه د مولانا فضل الرحمن دا کوشش دی هم دې دغه کوشش په وجه باندې هغه د پاکستان پیپلز پارټي دا خبره ومنله پیپلز پارټي چې کوم د لایې د مصلحت ته په دې کې بالکل مصلحت دی او دا سیاسي حکمت عملی ده ځکه تاسو ګورئ د پاکستان پیپلز پارټي په حکمت عملی کې دا غوي په دلیل کې وزن هم شته اگر خبر ہے کہ چیرے مونگا خود 31 مارچ جنوری پورے ٹائم ورکڑے دے مونگا دے دما چکم فیزز راضی پکار شم حکومت دا پارا میدان خالی پرین دو یہ خبر ہے بل اگر خبر ہے کہ چیرے مونگ سنگ مشرف وق کیو اگر پریزیڈنٹ وہ اڑے طاقتور سڑے ہو دغه رنگ طریقہ کار مونگ تو پت دا مونگا خپل کار تو پری دے مونگا پس مزہ مزہ بدا سڑے ہو ملے کو دا خپل یو دلیل دے پاکستان مسلم لیگ دون او مولانا فضل الرحمن پیو صورت نہ غواڑی چې پاکستان پر سپالټی دی د اتحاد پری دی که کدا د اتحاد پری دی نو دوی په وزن کې ډېر هدا پوری کمې راځي لہذا دا د اتحاد مجبوری دا چې دوی به یو بل خبره منی خو مولانا پدې کې کار وکړو جی مولانا ډېر خيار شړې دي هغه دا کار وکړو چې ور سره دا خبره خو مونږ را چې ټک شو را په سنټ الیکشن کې په زمونږ انتخابات کې مونږ برخه اخلو تاسو په وینا باندې خو یو خبر هغه په پی ڈی ایم په اجلاس کې په ترشوی لاهور کې هم اجلاس شوی دی په دغه اجلاس کې یو خبر هغه شتکړه هغه دا خبر ده چې د لونګ مارچ دا فیصله جمع نه کړل رازو لونګ مارچ رازو لونګ مارچ رازو یو کال لري مصرا السلام علیکم هلو السلام علیکم السلام علیکم یو ټی وی आवाज بند کړه وعلیکم السلام سو خبر کې د کم زینا صاحب باندې کله مې روزان څخه بند بند حاجی خان معمولی کونی خبر انتظار
مطلب دا چې زر زر د دې پیډه راغی چې راغله یو څو خبرې در سره وکړو جی. وای وای تاسو تاسو خپل رائے ورکې جی. نو بس صاحب رائے خو زمونږ دا نه چې تاسو خو مطلب دا زمونږ ګلونه یې او ماشاءالله الله مکامیاب کو عزتمن شروع تاسو مخکې مونږ هیڅ هم نه تاسو چې کوم معلومات یې مونږ خو مطلب دا لکه د دې معلوماتو باندې په دوره خاص نه رسو خو په ساده پښتو کې راته وایم چې صاحب د دې بس سالي ٹھیک شو جی. وسو علی صاحب تا پوس کو جدی بسالی جی جی مننه زمون بلګری د ډیر لرز نه ټیلا پون کی او ډیر امین نه کی جی ډیر امین نه کی او بیا د عمان نه یا دوبه نه یا د مسخط نه یا د مختلفو زوی نه چکل پښتانه ټیلا پون کی نګورا د کال چې دی کین خو مخه د ډیر پر الته خو ټیلا پونم ګران دی بلګری کی چی. نو بیا مونږه اغه تواجو ټیلا پون आवाज کم کی یا دا برل ته سوچو چې اغه سره دونه فکر دی چې دا اغه زنه ټلیفون کوي او دا تاسو کوي چې دا بس کیږي یو خبره وکړه چې لږ داغي وضاحت کو دا دی و چې تاسو زمونږ نه خپګې نه مونږ تاسو ټول عمر زمونږ نه خپګې تاسو زمونږ ماته ګوټي خبري تاسو ډېر سم خبري ماجه سره فکر دی سبا کیږي ګوره فکر هر پاکستانی سره دی د هر چې کوم وګړه د پاکستان دغه سره فکر دی ٹھیک او دا سیده چې دا فکر چې کوم دی کنه دا به ذات خود یو حوصله افزا خبره ده ٹھیک چې د پاکستان او سیدون کې د پاکستان کې د نن دی ک پاکستان نه بهر دی هغه د پاکستان په حواله باندې فکرمن دی ټیک د خپل ملک په حواله دا فکر چې کوم دی دا خپل به ذات خود یو حوصله افزا خبر ده خو نه دی کې چې دا فکر چې کوم دی دا دی اوس په خوشحالو بدل شي ځکه چې فکرمن دی بهر اوسې کې دلته خزه بچوړي وي مور پلاری رونه خويندي دا غو د پاره پیسې را لګي په تکلیف دي موږ مسافرونه ډیر زیات په تکلیف کې ولر کی چې دا موجوده حکومت کوم توقعات ول د مسافر په والا باندې چې هغه اثر ته ورسي خو به هم خبر کوي د مولانا صاحب خجی لکه هغه چې سبا کې هغه سردا فکر چې دا لانګ مارچ کوم دی دا په پندې اړه تر روان دي او په دې راتلم موږ مولانا سره دا خبره خو مونږه چیرې ټیک شو موږ په انتخاباتو کې برخه واخلو په سنټ په الیکشن کې یا په زمونږ انتخاباتو کې خو زمام سره به دا خبره تاسو منه چې د لانګ مارچ په حواله کوم فیصله کیږي هغه به زکومه په اسلام آباد کې وکیږي او کپړ نه طرف ته بزي دا فیصله هم زکومه تاسو دا منه چې اپوزیشن دی وخت کې یو زمینی الیکشن کې یا په سنټ په الیکشن کې سو واخلی او بیا اغي په سیاست کې خو یو لفظ هم چې ګم دی هغه حرف اخر نه وي او کې دي چې بیا د اپوزیشن ملګری ټول په ساه شي ځکه ته په ساه شي لکه دا ریکارډ پاتې شوی دی په مختلفو مولانا سره یو تاسو چې غړي خبر وکړه او کې دي چې زم بیا ځای واځي پاتې نشي ګور هغه مخکې مواز پاتې شه او دا اسلام آباد کې کوم احتجاج او په هغه کې غي واځي پاتې شه او نو کې واري بیا پاتې کیږي نو بس دا په سیاست کې نوې خبر نه لګا سید جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام څنګه اندی جی تاسو خیر جی مننه تاسو سو خبر کې د کم زنه سید کی بچا خبرې کومه د مردان نه جی مردان نه تاسو جی پروگرام کې ستلمي شي هر کله وایو جی خیر تاسو ته منګه کړي مشي یو تاسو مننه جی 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 تاسو بس خبره کول غواړې زدا ویما چې دا څنګه پریرامان چې لګیا دی دونه حل زل یو د دې دغه د پارا ذاتی مفاد د پارا کدا چې د اسلام د پارا او داسې د بل سره پاره دی یو دومره منډه ترړې والے وې نو تاسو څه خیال دی لکه مطلب دی دغه به تر وو کړه وست دې څه کوي او لکه مطلب دی لکه دونه کار دی حکومت کو نو لک ډیر چې کم دی خیر در چړې را نه لګا سا والا مطلب دی چې الله ولی او پنځه کال انتظار وکړي نه پس ته پته بیا به تر دې خلکو سره آغا خدا وی چیز خجی آغا خو چیز دا کم لکا یو خبر کی کی چاوی دی ملک چکم مہنگائی روانه دا کم پریشانه دی دا غیر پار آغا دا منډه تل وی دا حل زلی وی تاسو ہے سر دی ذاتی مفاد دی ذاتی مفاد دی گنی دا اوسه پوری دا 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 اوس چې په 120 روپے کیلو دین راي عمران خان خو نه دی دا سر سو دی کنه یار مخ کې په یو نه یا په دوا نه وی دا 120 باندې خو یک دم نشو کنه دا خدا دی دی ټینور ته وګوره او په هر دوري حکومت کې چې کم دی نو 10 او 15 او 20 او لکه دغه چاندا سي وږي نو دې سټیج تر ورسېد کنه خطا سو وی چې کې مطلب دې چې لکه د نور دورونو کې منګای نه شې لکه دې وخت کې کم لري د ذاتی مفاد ټولو راغستي اغه یو بل خبر هم کوي دا ته پوس ما بل د انی برامان صاحب نه کړو انی برامان صاحب نه سو مرګري کال کړو اغه یو بل خبر کوي د خلکو اغه وی چې د حکومت چې دا په صحیح طریقه نه دی راغلی دا یو دغه هم یو اعتراض دی یرا زکه تاسو ته یم ته په خوده کې نو کما په ژوندګي کې پیر ځل اوټ فول کړو هغه ما پی ٹی آی ته فول کړو زما د مالی 58 اوټ او دی 58 اوټ چې کوم دی خپل ایمانداري دی پی ٹی آی ته ټول خلکو اوټ ورکړي یو دغه د پاره خو لکه زمونږ د کور ته باندې زمونږ د ملک ته باندې دا به جی ډیر په قلار سټیبل کې دا سي په 1 2 3 باندې نه سټیبل کې مطلب دی د چا چې یو کور او کمره وسو دي
هغه دې سي مجدا زمنګ ملک تبا شوی له نو خیر د خلک دې لګدل پینځه به کال ورکی ک بیا نو دا زمنګ تر زوینه دی به مطلب دې موږ ته کی کور کو ګټ اوټ مطلب دې کم سره پاکستان مفاد کی موږ پارٹی نه ماټی نه څه سوچي پاکستان د پاره کم سره خیر غوي نو هغه د پاره دې کم دی نو کم موږ ته غو ډیر مننه جی ورکه شي چې دا دغه پوره شي دې مهرباني مشکور جی او د مردان مرګري لکه خبرې نه هغه یو خبر ډیر امپورټنت و او دا چې د عمل زمو خپل ملک ته او پرز کا پاکستان د پاره خنوی نه موږ په باندې سکو مو خو دی ویلو چې دا به سټیبلیټی د پاره دغه پر خو دغه دوه کنسرن دغه دی ضروری دی هغه یو دا و چې د مولانا د ذاتی مفاد دی یو تاسو په دې رڼا واچوي بل دا خبره کوي چې دا مهنګایي چې پر جوړ دنو دا خو په ایئرس کې دا مطلب دا چې ته دې پر عمران خان حکومت شي بلیم کوي ورا په معنی یو په کار ده کنه لکه مولانا صاحب چې کوم داوا کوي چې زه د پاکستان د ولس د پاره او د پاکستان لپاره لګیم د کار کوم ٹھیک ٹھیک شو نو آیا مونږ دا خبره اومنو کوونه منو مونږ به ګورو عمران خان چې کړه په اسلام آباد کې ناسو اهم دا دا وکول کنه چې مونږ لپاره لګیم د حکومت د پاره نه ملګا عوام د پاره لګیم د ملک غړ غواړم نو دا دا وخور شو کوي کنه ناخه خوسم دا خبره کې نن دا خبره چې زه دونه پدې پیسې واپس راکی او یو خوسم دا وي کو پیسې واپس نه سیاستدان چې کوم دي کنه سیاستدان همیشه سیاسي بیان ور کوي ٹھیک یو سیاستدان ته چاوي وای کته سیاست مکه هغه تیر زم سیاستدان چې سیاستدان سیاستونه کینو سو کوو ٹھیک خبره نو کنه مونږ نه دا خبره کوم مونږ نه دا خبره نه کوي چیرې د حکومت د پاره لګیا مې د ولز د پاره لګیا مې نو سبا آیا دا ویل چې خپل ذاتی مفاد د پاره لګیا تاسو په نظر کې بینګ جنرالیست ما خبر داده چې یو خود هغه خود درد دل دې کنه چیرې ما ته پاول والد حکومت نه بار کې نهسته مې په دې کې خو شک نشته بالکل صحیح خبر ده عمران خان چې کوم دی هغه په 2013 الیکشن نه پس چې کوم دی هغه درد دل او هغه د خیال چیرې ما ګټلې ده زما سره ذاتی و شون هغه را وزیر اعظم په کار چې زوي نو هغه احتجاج درنه وکړه اوس دوی کې لګیا دي نو دا د سیاستدانانو د تمامو سیاستدانانو دا یو مشترکه احساسات وي پښه مجید مولانا صاحب ولې پندتا پندې لختو وي چې ګوره پندې ګوره مولانا صاحب د پندې طرف څخه اشاره کړې ده کنه داغه دا مطلب دی چې مونږ به وګوره پرون هغه په لاهور کې کوم د پی ډی ایم اجلاس شوه دی د اجلاس نه پس خبر بدري خبر ډېر برمله کړی دا وي چې زمونږه د تنقید او زمونږه چې کوم اوس نه خدا هدف دی هغه به فوجي قیادت وي او استابلیشمنت به وي ځکه تاسو وایي چې مونږ نه سره دا خبره ولې هغه ځکه کوي هغه دا غني چې موجوده حکومت تمام تر چې کوم واګي دی هغه د فوجي قیادت پلاس کړي دا مونږ نه سره دا خیال دی او ځکه دا خبره کوي چې نن کومګه لونګ مارچ کوو اب مونږه د اسلام آباد نه بلکې مونږ به د پنده طرف ته کو پنده ځکه چې پنده کې جی ایس کیو موجود دی پنده کې فوجیان دي مولانا صاحب یا دغه پارٹی یا پی ڈی ایم دومره تکړه دی چې هغه کوم مثال دا سی ویم نو هغه پنده ډیسټرب کول شي وګوره یو خبر ته کوم د جان صاحب دنن شل کاله 25 کاله 15 کاله مخکې چا دا تصور نشو کولای چې نن د استابلیشمنت په حواله کوم خبره په برملا کېږي په واضح چا نشو کېدنه شو کولای د حالات کوم طرف ته روان دي کنه ګوره مولانا دغه خبرې ډېر مهمه کړې پرون هغه سوي مطلب دا چې سنجیده حلقې دی په دې خبرو پوښي ګوره جمله غواره هغه سوي پرون و یا خو به استابلیشمنت دا فیصله کولی چې آیا د پاکستان په سیاست کې خپل پنج نوري خخه کی او یا خپل عیني کردار طرف ته لاړ شي ٹھیک دا د خبرې غو کړی کنه نو د مولانا چې دی وخت کم سټانس د کم موقف دی په کار ده چې د پاکستان تمام سنجیده حلقې په دې باندې کینی او او دی ګوري چې د حالات کم طرف ته روان دي خدا نه خواسته کدا پی ڈی ایم په پلیټ فارم کې خلک روان شي پنډې طرف ته دا عمل پر نقصان خبر ده یو خبره خونه ده جی یو خبره کوم تاسو ته او هغه در کلوم روان دي ډیر کالز په روان دي زه دا وایم چې کچری پرس کا او زه اشاره شو بریک واخل نو زه بریک واخل بریک نه بعد خبر یو قدرمن کتون کو یو بریک اخلو د بریک نه پس بیا ملاقات کیږي جی یو زر بیا تاسو سره بریک نه پس ورکړی وای پروگرام خبر ان لائن او ان برمان صاحب نه تاسو خبره کنټینیو خپل ساده تاسو ویلو چیرې په پی ڈی ایم په اجلاس په لاهور کې چې کوم شو پای کې ډیر مهمه خبره مخته رالی زه اسه تاسو نه ځان پویو ما چې لکه یادی دوی دغه کم استابلیشمنت چې کوم دی هغه ته سخت سخت دغه مخه ته شو چې یاره ته بی کیرفول او یا چې کوم دی نورې پنځه خخې کو یا چې کوم دی خپل عیني کردار ادا کړی دا د اجلاس شبه مې تاسو ته پوس کوم په دې ملک لکه کچره پرس کپ عمران خان دا الزام نه چیرې دا چې کوم دی لکه استابلیشمنت راوستري ته ماته نور پولیټیکل جماعتونو خیا دا په مختلفو وختونو کې لکه پاکستان مسلم لیگ نوم یاد کما یاد اسې نور جماعتونو دي دا آی استابلیشمنت ځان سره نه دی راوستي په کوم پاکستان مسلم لیگ نور خو پیداوار د استابلیشمنت دی کنه د فوج په خبره چې په نرسري کې لوشي خلک دي ٹھیک او دا خو د پاکستان مسلم لیگ نور خپل خلکوم د منشر مو بیا خو مردان لغه خبره ټیکو چې دي ذاتی مفاد ده پاره ذاتی مفاد ګور د سند کنه ذاتی مفاد خو دوی اوسترالیا شي په دې چې دا په دې مول کې راولوشي دي استابلیشمنت تر اولی خیر د حکومت راوي ته په اعتراض ها چې ترازي نو بس دا
داخه خبر نه د خوشمار اولین به د مقم مفات کی خبر کی اوکی اوس د ما په خیال سیاسي قیادت چې کوم دی هغه دومره میچور شوی دی هغه اوس په دې خبره په سوچ کول مجبور دی چې خامخابه په پاکستان کې غیر جانبدار طریقې سره خالصتن په عوامي رائے باندې به خلک راضي د عمل به ترقی کوي وګوره په دې ملک چې په کوم طریقې کار سره د خلکو له حکومتونو ورکړی شو دا غیر رزلټ څه دی رزلټ یې دا دی چې د پاکستان معیشت کمزور دی د پاکستان په ټوله دنیا کې چې کوم شکل او صورت دی هغه خراب دی پاکستان آئسولیشن کې دی د پاکستان منسوخ اعتبار نه کوي اعتماد نه کوي د دې هر سبا وجود چې هندستان لګیا دی په ټوله دنیا په خلکو باندې ظلمونه کوي. کال دې موږ سره یو خلی. السلام علیکم. جی السلام علیکم. هلو السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. سو خبره کې کوم زینا بخیر نه خبره کوم ملکان لګی جی بخیر نه سو خبره کوي اعظم جی اعظم صاحب تاسو ته موږ سلیمی شو هر کلی وایو ډیر مهرباني شکریا جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی اعظم صاحب څه بوایه تاسو یاره جی د مردان والا یو خبر وخت لګی د پلرامان شه بو جی تاسو خبره کوي د ټي وي आवाज بن کې چې موږ تاسو په आवाज پښو جی دا زمونږ د معزز مشر کټه جی ټول کزرداري کې د قضا دی جی شه جی ډیر ګران دی جی جی دا پخپل باندې ډرایور په بولینس باندې مجه په زما 24000 روپۍ تنخواه ده جی د دولت څخه کومه مې د ځان نشم ساتلې جی په دې کې ٹھیک شو جی دوه نگرانی د جی بین انتهایی ګرانی دی جی ٹھیک شو دا که یو خبره نکولې ٹھیک شو جی دا ګرانې د لاس خوډې رغټه هغه جوړه دا السلام علیکم وعلیکم السلام جی مرګری بټخېلې نه تاسو تور نزی دي ته خو د غالیګی کنه نو د غالیګی زبانه درته و چې بټخېلې تاسو نزی سخته مهنګایي زده و چې تکې تم نه دي یوازې په بڑخیر کې نه پټول پاکستان کې مهنګای دا د دې نه هیڅ څوک انکار نشي کولای وره د کم خلک چې کله دا خبره کوي کنه ډېر زموږ رونا موږ کولر چې مهنګای دا او حکومت ته پکار دا چې په دې باندې کنټرول چې دی غوکی نو ډېر خلکو دا خیال دي چې دا حکومت خلاف دي کول خپل د خپل درد بیانول خپل مسره بیانول حکومت ته دا د حکومت د خلاف کېدو خبر هرگز نه ده حکومت ته څوک فریاد ونه کی حکومت نه غوښتنه ونه کی د شانه بکی د پاکستان د ګرانی د پاکستان د مسلو ته پوس کده نواز شریف نه زرداری نه عمران خان نه ونه شي زه تاسو ته ځخه درځم چې نریندر مودی نه وشي ټیک خبره کوي نو کو پر اسکا د عمران خان دغه پیسې لکه پدی چې کم دیو چې د مال د پیسې راکی بس خبره کو دا څه کیسه ده آیا پیسې به واپس والی او پیسې دوی نه پاسیبلیټی شته پیسو خبر خو مخکې دې ته پیشکش شوی ګوره پیسې خو نه شرات لګا نه تصور څوک دا تصور دې څوک نه کی چې پیسې به راشي کای ک دو که بس جائیداد ضبط کې فیکټریانی ضبط کې جدا خبره ده کدا ساده خیال چې تاسو ربا کینی تاسو ربا دالی کړو کی چې دا پیسې والا او ما پریدا دا څه نشي کیدا کې دې نشي دا امپوسیبل خبره ده او نو ستا د پاکستان دنه قوانين دومره مضبوط دي چې هغه څوک راټینګ کی پاکستان چې کوم ګره په دې ملک ته غواړي چې کرپشن ختم شي کنه په دې ملک ته غواړي چې انصاف ملو شي کنه ته اول د پاکستان عدالتي نظام ټکا دلته کې شپارس کاله شل کاله پس د خلکو فیصله کې خلک خبره بل خو وړه کنه تاسو ګوره دا تاسو دینه د غږ په سینې ملایي کنه زه مې چې سینې ملایي په سینې دین ریکور کې شي سیستم نشته نو عدالتي نظام ستا ګوره ستا د ملک د احتساب نظام د عدالتي نظام ستا د ملک داسې نظام نشته چې هغه یو طریقې کار وځي کی او ته پیسې ریکور ته پیسې ریکور شي آی د دې سر په دمر په اکونومي پر ګرانې ساسن وسر پروسی یو کار کیږي نو دا مفروضه ده چې ریکور بشي نه ریکور کیږي دا څنګه خبره ده تاسو د عقل ها یو کار کیږي شي جائیداد او ضبط کا کورونو ولا ضبط کا ټیک شو کنه او ولاد کی چې ریکور کی مونږ به شمول زما ټول پاکستانیانو په دې خبر خوشاله چې کوم خلکو غلا کړی دا کوم خلکو د پاکستان دولت لوټنه دي چې هغه پیسې واپس پاکستان ته راشي مونږ د پاره بډې د خوشاله خبره زما رورا ا خبره وای دا رازم دي نه مخکې مونږ کال وخت لار شو کولم دي خو زه تاسو چې دا دونه واقعیت شو ابل اور چې دا کسو دا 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 کیسه بل وخت لاله اي دا اپوزيشن چې کوم بیانیه و نو هغه دې سره لګا دا غي ویټ کم نشو کو سبال پرس کد دی پی ڈی ایم جلسو ته خلق زی او دیس رودریگی نو دا خلق لګا خلق موبلای سکول او روخلو په دې خبرو په یولو په سوشل میډیا او په میډیا په برند میډیا دا ټول سیزن کول دا یو ډیر لوی زور غواړي آیا چې دا کیسه اکدم بل اختلاړه او دا وی چې نه الیکشن بم کوو سنټ الیکشن بم کیږي زمینی کې مثالو عام اولس په دې خبرو پوی دی چې دا پی ڈی ایم چې کوم دی د شین اور خراب دی آی ڈی پی پی کې پی نه دی ورته عام اولس کم توقعات دي کنه
زما مقصد دا چې دا پوزیشن دی قسم خبرو سره دا پوزیشن خپل چکم سټانس سره کمزوري کیږي نه بالکل کمزوري کیږي په پوزیشن کې دنه چکم قیادت په میټینګ کې پرونه سو په لاهور کې هغه په خپل باندې من ټک ټاک بحث وکړ خټر اختلاف مخترا غي چې دا خو مونږه چې کوم خبر کو دا مونږه هغه ضرور په شاکی ګو دا سن د پکار نو ځکه خوږي کې نه په سیاست د مخ به خلکو دا خبره کول چې جنگ او محبت مست کو جایز او سوی چې په سیاست جنگ او محبت چب جایز بالکل لکه ځاني چې دا وایم چې کو پرس کدا سی وا نو دوی دا شروع ولې کولا چې دې بده نو دې پوینټ لا بیا راتلې دا ځکه خوږي کنه چې کړه خبره کې نو مخ کې سوچ سمج کې خبره کوه چې دا سوال د خبرنه په شاکیګه مده ما سره بس دلیل وي دا د مورونه سیم خوایشو او دا د مریم نواز او د نواز شریف خوایش دی پاکستان پیپلز پارٹی دا اول ورځ نه دا سٹانس چې موږ به دغه طرف ته نه جوړه اوکې موږ یو کال لرو پلیز السلام علیکم آی ایم سوری بس کالم کټ شروع کالونه برادی ها دا د دې د لومبیر نه چې نو آی مولانا سره خبر کړو مولانا سی په ګوره چې د دوی تر منځ دونه کمزوري خبره وي نو بیا دا دونه په میډیا باندې دونه های پریډ کول ته ساجت او مولانا سی په دې باندې پوچی پیپل پارٹی ومنه په یو سټیج شاته کیږي ګوره حکومت پر شرایط کول لپاره د غلبونه چې دا استعمالول مولانا سی ضروري ګڼل ټیک شو کنه هغه طالب الرجا دا حکومت يرول حکومت له خوف ورکول حکومت داسې زیتنه باسل چرته چې حکومت اپوزیشن ته غاړه کیدی کنه دا د سیاست هر پی دی کنه سیاست خوم دی ته وای کنه سیاست پرشر بالکل جی ها پرشر بالکل خا دغه په جواب کې بدوی سوې حکومت یې راکینو چیر راش استفور کچ او دی منما دا طریقې کار دی کنه حکومت یو خبره بالکل چې کم دی رښتیا ثابت شو چې حکومت به دا خبره کول چې را دی استفا می استفان اور کې دا څه غپ ته نو دا خبره وګوره یو بل ته معلوم دی کنه ګوره دا په کراچۍ کې چې دغه مصطفی کمال ولګي دوه په ام کیو او ام کیو مل مصطفی کمال الزامات ولګول چاته پوس کې په دې کې ټیک څوک دی او ادوانه ټیک دی د ادوانه ته بل معلوم دی د ادوانه په ول پوي دی پوي کې چې به اپوزیشن هم ته پته ده چې به زما چې کوم نیکسټ سټپ دی غسه ده کس کوم دغه نقصان او فائدې ده او حکومت هم پته ده خو په دې کې کوم لوی کردار دی کنه ګوره اپوزیشن ته پته هم پته ده چې مولانا شیرانی صاحب حافظ حسین صاحب پاکستان مسلم لیگ نن کې دنه خلک دا قسم خلق برو رو په مزه مزه بهر ترازی سر دا په منظرنامه باندې موږ ترازی لہذا اپوزیشن حکومت د بیانې کې دي چې ټیم راشي چې سپورټ هم کی هغه کې دي سپورټ وکي السلام علیکم جی السلام علیکم هلو جی دی आवाज کې صدا غري جی تاسو ستار کلی وای سو خبر کې وکم سلام سلام درو خیر دی سو خبر کې وکم زینا تا دو خیر برابر یای جی خیر دی سو خبر کې رقم زینا ما هو د بونیر نه خبر کوم د بونیر نه سو خبر کې خیر دی تا خی او سبب ویل غواړي جی هر کلی تاسو ته وایو سبب ویل غواړي نو کلی هو خبردار چې زمیدار یم جی خجی خا او لاسو دې باد او بجټ تا دو مطلب دا نه لگا اخه ځوانه مطلب دا دی چې لکه موږ هو تبا برباد کو دی حکومت او صحیح ده دی حکومت تبا برباد کو او دا دی په لسم ورځ تاسو ګرانی دا او ګرانی دا او ګرانی دا مونږه 32 کسان یو په کور دی او مطلب دا دی چې مونږه دوه کسان د بلاکونو مزدوري کوو ٹھیک شو جی او جی عمدہ انی برمن صاحب 32 کسان الله دې لري الله دې لري الله دې لري نو تاسو کسانی نو موږ هم ماشاءالله خبره غنیو الحمدلله دا څنګه دی غالي کی خبره ده غالي کی لګیو دا سده چې پاکستان کې د ډیرو خلکو چې کوم فیملی وی هغه زیاته وي ټیک شو نو په موجوده حکومت کې دا غرانی چې کوم ده کنه دا غي پوجا باندې واقعتا خلک پریشان دي راکا دا که زه خبرو کوم بار بار دا بس کشن دی درې نه ولا چې غي پریشان دي ګوره د موجوده حکومت د پاره پټور کې لوی چنج غرانی ده د اپوزیشن دا هني زلي دا منډي ترل جلسي جوړ سن دا ټوله کار وکړه خبر ګرام سيدي کې سخ یو سوخي خبر مې څګوره سيادت کاړې ته درکا څه خبره کوم خبر سيادت کاړې درکا د لګور مطلب دا پاغي کې به دخل کو علاج کیږي ستاغه شانتي کاړ ستا سيادت کاړې دا سونه خي خبرې دي خبر دا او چې تاسو پټال ته دلنه شي بیا دا غي لپاره دا ویانو پای کې خپل خپل شيخونه دي ګوره چې خکار کیږي تاسو تعریف کوی مونږه تعریف کوو چې یو خکار دی نو مونږه تعریف کوو بالکل جی خو چې کمزې کمزوریانه دي کمزوریانه ختمول لاغې د پاره چې د اواز پروتوکول دا خوم د مونږه کار کوي جی السلام علیکم السلام علیکم و السلام تاسو تر کلی وای شو خبر کې دا کم زنه چا څه دی نه تاسو کول خبرې کوم جی سلیمه شه جی جی یو اپیل تاسو نه زار شم خوږی خبرې کوي او دا شاتونه خوږی خبرې کوي جی خو یو خبره تاسو حقیقت دا د صدر لاندې د ګورو منډو کې و سودا مخه کېده و صدر لاندې به د بیپاری
ګاډ سره خبره کوله لاس ګوتې به تاسو به لیدلې یا به مو تپوس وکړې ګورم اخه تازه لاندې لوبله څه وایم چې په سیاستدانو په کار چې بس په خلار کښېني او دا ماماګانو ته وایي چې راځه روړه کوی په پټه په سادر لاندې ولې کوی ښه ښکاره کوی بتیس چالیس تاسو وکړه مزید هم وکړې بالکل دا کشیر پاور یو کبل دی او کبل دی دا ټول یو غورول خبره دارا دا قانونه سیاسي وسو پټو راواله دا ټول بس وته را زیرو را ما ما جانو کینه او بس دا مستا سره ګولا خبره ورا دا خو د پښتنو خبره نه ده دا خو د ټول پاکستان کې هم دا قصه روانه ټول پاکستان مسله ده کنه نو یوه دی پښتانه پښتانه مشران نه لکه په پښتنو مشرانو کې کتا سو ګره مولانا پد رحمان ماشاءالله پښتون دی دا ستا سو تا تفسیر په خبر وکړه دا چې کم دی نور احمد ولی خان صاحب دی دا ټول بیل کنه ټول بیل صاحب کنه دی بیل دی دی ټول بیل نه تخکه دې کم یو سم لکه دا غیو چې په کې بتلی خبره دارا چې بس ما واګان او راځي خو ښکارا او کینه او بس دا په منګ مې را باندې کې دا ډوډه را تا دا لو ډوډه بیپاری ته نه کتل مونږ چې کله خرته چې خدای دې کې چې 60 پسوم لاړه او چې مونږ په کېلته کباب وخورو دا یو قصه بوا دا ما از ما شوم کنه بیا بل ته پراشته کا بوتان خرسیدل هغه وخت کې دا نور عام دا بوتان خورو دا خاص بوتان دا ګران چې کوم کم چې تاسو اچوي دا جاګر ماګر مونږ برا پراشته کا تور بوتان لا سرو بوتان لم بیا پلار سر تو برل غیر مشران ټولو بخي امين زدا وې ما چې دا بیپاری بدل چې تاته خبرو کړه دا ساده لاندې قصه وا دا دا دوی دنه خمز وشتو خبر دادا حکومت اصل فیصله اختیار چا سره کچری کدا دوی د دوی د دوی کدا حکومت ورکولو په نتیجه کې د ملک ټیک کیږي په کار داوا چې مخکې ټیک شوی بیا اني سب زه خبره کوم دا ټوله خبره تازه ګل لاله تو د نور ته مخکې نه بیا دي دا ټوله مخکې اوس خلکو ته ولې یاد شوی ولې یاد شو زده کې پوینټ آی ردی شاته د منګای خونه د لکه غو چې دار وروډه پسې ته گزاره سر کوي دا خبره ټیک ده کنه د موجوده حکومت خلاف شي کم دا نریټیو جوړی دی مین وجه منګای دا او حکومت پدې پوي دی کنه خبره ووټ کوی زه دو پدې ایس سو سر اړو چا سرکار نشته روړه ک زرداری دن نه ک بهاري ک نو شریف دن نه ک بهاري ولا ک پدې مون د ډېر حکم خلکو پروايي اصل پروا د خلکو د منګای سره ده صحیح ده بریک اخلو قدر مون کتون کو یو بریک اخلو د بریک نه پس بیا تاسو سره ملاقات کیږي سلامونه کتون کو د بریک نه پس بیا هر کله وای پروگرام خبر انلاین تاسو کولونه روان دي 410-2251 انی برمان صاحب موجود دی او ډېرې تیزې خبرې هم روانې دي پکې کله چا کار مې شوی دای بخنه غواړو دا پروګرام تاسو ریپیټ کیم کتې شي د خیبر ټلویزیون چې کوم ویبپاڼه ده باغې باندې هم کتلی شي یوټیوب باندې هم کتلی شي دا تاسو لایک کولی شي او بیا شیر کولی هم شي دغسې دا په ټویټر او په دغه باندې مو اویلیبل دی دا ضروري و پکې یو کال دی مونږ سره السلام علیکم السلام علیکم جناب جی تاسو ته هرکلی وایو سو خبر کې د کوم ځای نه مسعود خبرې کوم اسلام آباد نه جی مسعود صاحب سلام شه او سب ورواله د ما نه مې ما د برمان صاحب ته ویلې پر دا باندې تاسو کوم خبر څه کوي دا منګای ادا چاسان د دې ټول شانت څو ګورې ستا باندې د کنټرول ده اوکي او په دې شان د خبر تاسو بالکل مانته یو سړی ما دې په چا په کور کې دی نه
نو دا به گورنمنت څخه پلاس کی دا به سیاسيان غریبان څخه پلاس کی دا به نور خلک څخه پلاس کی جی د دې کې به څه زمر مذهبي المنټس دي په دې کې مکمل تور باندې درست خبره ست تفسیره او کی اور په یوه خلک اویرنس ورکی نو یو سړی ته دا لګیا دی چې یو چپرایستو ته پر کوشش کوي سم چپرایستو پیدا شي ته خامې لاستی ما خالي شپه سار کوي نو دا خو یو غټ کلو یو ست دا خو ما مونږ خبرې خونو کې دا خو نو دا چې اسان به دي کسور دي اسان خو نو نو سب پنځو شپه ته کال مخ کې تاسو ته وګورئ څه تراو نو چې اسان خو دا شان نو نغلو نو کرپشن نو نبلسو نبلسو دا زړه دا اسان ته تمالم دي تاریخ پروت دي ٹھیک شو خبر نو پتا کېدل نه دا خو سی سٹار سو دا دې سرویس کال مخ کې دا شان سٹار ٹھیک شو جی مسعود صاحب مونږه علی برحمان صاحب سره خبر کو نور کالر کو پدی بنی سره خبر کوي غیم ګل شي سو کو پرو اهم نقطه بیان کړو بالکل پانی آبادی دې مر واقع ډیر لوی مسله ده لکه ٹھیک شو دا خدا الله پاک مونږ وایو کنه الله پاک ورکړه دا ٹھیک شو الله پاک ورکړه دا خو دوی ځکه مونږ نقطه بیان کړه ګورم الله پاک د رزق واده کړی دا ٹھیک ده خو الله پاک د بهترین اډوکیشن د بهترین صحت نظام د بهترین چې دې ستا د ډیولپمنت واده تاسو نه کړی مهنت پکې او کنه خبره دادا چې اوس په کار چې مونږ په دې آبادی باندې کنټرول کوو مونږ لکه سوچو کو چې په کور کې شل او دیش کسانی او کور او ګټو ورسې دوه کسانی خمه خو پای کور کې مسلې وي کنه نو په کار چې مونږ لګ دې طرف ته پام وکړو د مرګي ډیر سم خبر وکړه ای برهمان صاحب لکه کو په دې باندې مونږ مل تاسو چې کوم تیوري و د پاپولیشن په اړه باندې چې دا باندې ریسورس نه چې کله دا آبادی سیوا سیوا شي پته 25% که څونه ماده ایگزیکټ پرسنټیج مې بیا د نیشنل کلیمټیز راځي او ولته پرابلم راځي او خو سکه خدا خبر دې ملګری چوک لاغوي په دې کې مذهبي ایلیمنٹ هم شته نو د آبادی په کنټرول کې مذهبي ایلیمنٹ باندې تاسو خبره کول غواړئ تاسو ګوره مذهبي ایلیمنٹ په ګوره کم شعور کم بیداری شي د مونږه مذهبي مشران ولس لور کول شي هغه قد دې بل سکنه شور کول ځکه چې هغه د قران او د سنت پرانا کې تا پوکي کنه مونږ پوکي زمونږه کابرین دي مشران دي علما حضرات دي دا غوی په خبرو کې وزنی دا غوی په خبر کې دلیل شیدې کنه ډی مضبوطی نو کا غوی مونږ ته په دې ولس کې اغلق پوها خورول شروع کی نو ډېر اثر به ما په خیال او دا ډېر واضح خبره ده پښتو په اساس وګورو مثال په تور تاسو پنځه روټه پرتی دی او درې کسان دي نو هغه ته پای تقسیمول هم شي کله یو کس لګه کم هم شي گزارم کوی شو کو زیات شي بل چاله مر کول شي په حساب باندې نو دا واقع ډیر مهمه خبره خو خیر به لاغه دوی چې دي کې سیاسيان هم سوکس نه شي کولې او په دې کې دا نور خلک هم سن شي کولې یو بل کال السلام علیکم جی هجو السلام علیکم و اسلام جی تاسو ته هر کلی وای شو خبر کې د کم زنه زه سواد نو زیاده خبر کوم عمر زاده سید سواد نجی سبب ویل غواړي زه دا ویل غواړم جی دا دا خبره کومه چې یو لږ به دې اکی لکه دا 2021 شروع شو کنه جی په دې کې نقد د کډیو په کوم ته دا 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 بیا شروع به چې لکه مونږای په کې زیاتو لکه اگرانی په ګرالا ٹھیک شو د پکا دا چې دې دومره غریبانه خلک دي چې په هغه د خپل د ډوډې وسوم به دې حکومت کې نه رسی ها ها مزاده صرف فات کې رقم زه عمران خان صاحب دا دا خاصه جی دې یو کې چې په واغلم دا نو دا دا د 22 دا د تقریبا دا 3 کروڑ عوام په باندې په سہولت پاتې شي کنه عمران خان صاحب په استفا کې خطا سواد کې رقم زه زه سواد کې ونی ادم ها ټیک شو زه موږ سره د غالي کې مرګر نه سره سر خبرې کوم د سر کې ونی ادم ډیر مننه جی ډیر مننه عمر دا عمر زاده صاحب د سواد نه ټلیفون وکړو سره کې نو کومه غلط ونه غیش ټیک دی ورکو ټیک دی ما دا وی چې هغه یو خبره تفسیره و او خبره تفسیره کې او چې دا نوې قدم شروع شو راتلو سره مې غیر رالا خلک ډوډه پورې حیران دي ستا ولا تفسیره بالکل ټیک دی بلکې ما په خیال چې شروع نه تم دا خبره کې چې د حکومت د موجوده حکومت لپاره ټول نغړ چیلنج کوم دی او ما دا سي پدې مونږ ډیره خبر وکړو بار بار په کو خو هغه پکې نوې خبر وکړه هغه کو دا خان صاحب لړ چې دا قصې په ټیک شي په دې خبره پېنې شو ورا د زواج د عمران خان په تلو باندې خدمانه د خیال چې دا خبره به ډیر زړه ټک شي په دې بل ټایم لګي وځد کچي حالات چې دا هغه هه تر رسیدلې دي چې دا چې راغونډي هم ټایم پیلګي خو بهر حال یو سم چې کم دی کنه دا غي باندې اندازه لګو شي مونږ ته شوی خطر افتر روان دي موجوده چې کم طریقې کار دي کم خلک ناز دي په دماشي پالیسیان چې کم خلک جوړای هغه غیر منتخب خلک دي هغه ته دا پته نشته چې په ملک ټماټر په 100 روپے کیلو دي 300 روپے کیلو په ټماټر د ورځې خرڅیدل په کوم مینه بيږي په غي انډیکیټر باندې نه دی پوي نه پويږي خدا عوام په نبض لاس نشته دا نه پويږي چې پاکستان ولسته مسله صدا هغه یاد یې غا انټرنیشنل سيناريو ګوري ٹھیک ودا فی شیخ چې کنه کینه وا تاسو روپے انټرنیشنل اکونومي بهترین خبره هغه وکی خو هغه ته پته نشته چې ترنو په کلی کې د لوجن سي په گاوند کې چې کوم معاملې روان د کم نړیواله د کم فروټ واره د دغه صورتيال څه دي
حفیظ شیخ ها بیا د سینټ د سٹیټ بینک چکم تا پرزیدنت لګول مشر لګول دي او تا دا بعد نراوی ستو دی زان سیف دغه باندې زان تاسو نه پویو لکه تاسو اوم ماشاءالله په دې خبره ډیر باسو کې ډیر ډیر پر بدر ډیر لوی چیلنج په دې بر لکه خلک بروزی او خلک با په دې نه دي چیر اوټ کو عزت دو کنه خلک د اوټ کو عزت دو په حق کې نه دي او خلک د منګای سره سرکار نشته خلک منګای په چکر کې دي چیر دا بسنګ زه دا یم چې حکومت داسې سوکي ستاسو د پروګرام په اساس سره کپرس کزمون د پی ټی آی ملګریم دا ګوري چې اغه دې باره کې داسې سکول شي خو سلته اشاره شو چې بریکم ولا ته د بریک نه پس پدې باندې بیا خبره خامخا کې یو بریک اخلو د بریک نه پس بیا ملاقات کیږي جی قدرمن کتون کو د بریک نه پس بیا هر کړی وای تاسو ته او نه پرمان سره د قانون سلسله مغه روانه لرل ملګری ګلم کې چې کال نه ملاوي ډیر وخت نه کوشش کوم تاسو ته ویل چې دا پروګرام خلک په ریپیټ کې هم کتی شي او په یوټیوب باندې پروت دی لایک کولی شي شیر کولی شي او بل ملګرو سره یو کال دې موږ سره السلام علیکم جی هلو السلام علیکم اسلام جی سو خبر کې کوم ځای نه ریاض خان خبره کوم راول پنڈی نه ریاض خان د پنڈی نه जी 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 रियाज खान से तो हर कली हुआ यू ता अम्मा के दा कॉल में आ रहे थे उमर के खबर कवली और खुदा उस हर कली हुआ रियाज से सलीम से तो आयो खैर से सिंगल दे खे खैर जी आओ खा कॉलर खबर कोली ता सो बखपल से खबर कोल वाले जी अगर दा खबर कोले जो उस मंग पकोर के लका बच्चिस कसाने मंग तो कसा गटली ठीक نوز پکور کی زری خبر ہے دوکا سا ہو یو سڑے یو زنانہ نو 32 کسانو کی بمنگائی پخپل نو 32 کسانو تب یو کست اخراجات پورے کی او ٹھیک خبر ہے بالکل صحیح خبر ہے دیو بے پ عمران خان منے دا انتظام لگائی جیرا لگا دا عمران خان غلطی دا من 32 مرشوان دی یا واڈی دی یا سکول کور دے او پ 32 کے منگا تا راشن نہ پورا کی نو 32 کسانو تا ہو یو کست شکل پورا کولے او نه نو استاد خبر ټیک ته بالکل آبادی چې زیاتی دا مسئله او ریاض خان ستا په خیال د دې کال نه علاوه دا پروګرام چلیږي نور ډیر خلکو ډیر سخت سخت ټکونه کړل او غیدوی چې حکومت مهنګایي نشي کنټرول کولی په دې بسوي مهنګایي هو کنټرول ولې نشي خو غوډیو کار ته پرې پوسته حکومت چې د کوم ورځې نه راغله دې ته 13 14 جمعهونه ټول یو شوې دي نو هغه خو دې کار ته پرې نه خوسته کنه کله ورته شي شي کله ورته سکه نا ریاض خان دی کیو مسئلہ بنم دا گورا دا دی آغاز دا دی قسم حد کندو آغاز چا کرو یو لکا دینا مخی چی لکا دا موجودو حکومت چی دی پا پوزیشن کم پاتی شو یا کنو مثال پتور دا بودیشن ملگریو دی دا سے درنے کلے بے و دا سے دوی چی کم دی آغا وقت کی حکومتی وقت دی تنگ کرو درنے خود دی یو پی رکھڑی وا او پا پوزیشن کنو پاتی شو جدا شروع نا خود تو پتا دا عمران خان دی عمران خان نمانی اغه تا په دغه دغه موږ یو دکان چلاو بم او اوس راغه منځ کې عمران خان لکه اغه په دې خوخونه دي بار بار د ټول د یو دی و چې دا په ستري کو زده نه موږ لري کو نه ما خو سنیب صاحب نه د کې ریاض خان یو خبر کوم انیب خان وی چې ریاض خان انیب صاحب یو خبر وکړه چې خلک اوټ کو عزت دو په حق کې نه دي خلق وی بخپل کار کی کنوا شریف جیل تزی او قزداری جیل تزی خلق یو بل خبره کوي او غدا کوي چې مونږه د لوګي مړو شو دغه خبره تاسو سره جواب ده نو منګای خو بالکل ستر لګا ډیرا خو س یو مکان چې جوړه هغه تا څنګه یو کال په پتا تکلیف تیریږي چې لږ شان تکلیف دی برداشت کی حالات به ٹھیک شي خو به دی فری دی اوسه پوزیشن هغه غریب پسی دی ډیر منه ریاض خان ډیره مهرباني او ریاض خان یو خبر ډیر خوک لا وغدا د حنیف صاحب مې به چتا سوې ګرینه کې او ماشوم امینه چې شباب ترسي ډیر مودې او ډیر وختونه غواړي دا معاملې چې ټیکیږي ټیکیږي دا بل شانتي وخت اخلي او یقینا د ډیر زمانی یو مسله پرته ده او ټول عمر د خلکو په کوم حکومت امراغلې دي مخالفه پاره پاګه ټکونه کړې دي د دې ملک د ټکیدو لپاره به نورم وخت لګي او په دې کې به یوازې پوزیشن او یا اسټابلیشمنت نه زموږ تا کردارم ډیر ضروری چې مو ته ځان دونه په دې خبره پوي کو چې را د منګایي یا د مسلې د انسټابلیټي یا د جمهوریت نظام ډیر الکول دا کیسه ده کم دی نه ده وسده وسده د دې ټولو خبرو لپاره علم او دغه چې کم دی ځان په ویل ډیر زیات ضروری دی ورسره ورسره زه دا یو خبر کوم چې داغه د آبادی بلې هر سروي نو زه دا به مچې تاسو وختي چې زمونږه مذهبي مشران په دې کې ډیر لوی خلول پلی کولی شي خو کو پرس کا مذهبي مشران هم یو مذهبي پارټي جوړ شي نو بیا په داسې حالات کې بسکو ور یو خو د مذهبي مشرانو زما مراد دا دی کوم خلک چې غیر سیاسي دي په مذهب د سیاست په توګه نه استعمالي هغه واقعتا د اسلام چې کوم اصل روح دی دغه مطابق خبره کوي
دغه خلک ما په خیال کې دا غوې د مونږ رهنمای کول شي او د حکومتي د حکومت کا غوې طرف سره کوټه توجه ورکی او غوې په دې مسلې او دې مسلې په حساسیت لګ پوه کی ټیک شو جی ما په خیال دا خبر ډېر ضروری ده زمنګای نه علاوه انی برامن صاحب نه یوازې دا یو خبر ده بلکې تاسو نظر اسلام آباد کې واقع شوه دا چې پاغي کې یو ډېر د پدې حوالہ باندې لا خبره تر رواني بګزما په خله روډه مزبندو زه دا وایم چې نه یوازې منګای د قسم واقعات په مختلفو زینو کې کې خپل نوخار کې ډېر واقع او کټ واقع جوړه نو د دې قسم واقعات کور کول د بربس کو ټول کومه کې وګړه کده ساحوال هغه قاتلان গ্রেফতার شو بل کنه د مورل ټاون قاتلان গ্রেফতার شوی د غرنګ د نقيب مسعود د قاتلان গ্রেফতার شوی ټیک شو کنه روانوال لټکاو شوی د نور چې کم کم ګره یو عام سړی ظلم کوي کنه هغه دومره ګرنګار نه دی څومره چې یو پولیس والا یو باوردی کس ظلم کوي ځکه چې هغه حکومت ریاست طاقت ورکړی دی دغه په شاه باندې ټول ریاست ولاړی د د په ظلم کې او د اوجان سیب او د حنیف په ظلم کې زمکه اسمان فرق دی کله چې یو پولیس والا ظلم کوي کنه دا پرون ماشومې د وجر دی کنه دویش ډزې وشته دی ډېر ډاکو و دې شتګر دی هر سوزا دا اختیار چا ورکړی دی چې دویش د زوړه په دې خبر کو یو کال دی مشر السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هر کلی ته توه جی تاسو سمون هر کلی وای سو خبر کوي د کم زینا پیر یاسین ملکم نه ها پیر صاحب سلام حوالې ماشاءالله ستاسو پروگرام ډیر خستره باندې ډیر کالارانو خبرې کوي خو لیکن دا گرانی وردانی چې دین دا زمون پلاس کیندا او بیا دا الله پلاس کیندا ځکه چې موږ خپل ځان صحیح کو کنه وردانی دراسې ځکه چې زمون د ملک آبادی خو چې دین ډیر زیاته اول نمبر زمون د ملک آبادی زیاته ده ٹھیک شو ځکه دا څو هم کنه ما په سعودي عرب کې شپږ کال تیر کړی ده د سعودي عرب چې دین د پاکستان په درې چند په ځمکا په ایریا په لحاظ سره چې دین په درې چند د وی دي جی او بل دیم نمبر خبر ده چې داغي آبادی چې دین 2 کروڑ ده کنه او هغه ته چې دین موږ کار لږی ولی کار لږی داغي آبادی کم ده صرف تیل پکې دي نور پکې سن نشتا خو لیکن زمون د ملک آبادی اول نمبر چې دین ډیر زیاتره نو دا آبادی په لحاظ سره چې دین دا گرانی یو زیاتره کنه بل دیم نمبر خبر ده چې د زمیدارانو سره د گرانی کې یو کمی راتلی چې د زمیدارانو سره لاس اینده د وکړي شي مرسته وکړي شي کنه مدد وکړي شي ان شاء الله چې دی به پر گرانی کې چې دین او یعنی کنټرول وشي کنه کمی برابر سو سره کو پیر صاحب زمیدارانو سره سو کو جی سمرسته سره وشي تاسو باندې یو دا خبر کی دي چې بل دیم نمبر خبر ده عمران خان چې په دین خپل کارت پر خودل په کار دي او زه په زمونږ مذهبي رهنما په دې رحمان یعنی هغه ته دا وایم چې عمران خان چې خو دې ریاست مدینه جوړول غواړم کنه آیا دې په کار ده چې دې ته په سینې لاس کې دي چې ته ریاست مدینه جوړول غواړي چې تاسو سره په دې کې ولاړ یم ٹھیک دی جی موږ په کار دي چې په دې کې د دې سره دې ودرې کې مدد کړی او د عمل چې دین په شریکه باندې چې دین دې خدمت ته ملو ته ان شاء الله دې ملک په مخ مخ کېږي په کده چې نه د عمل چې دین ډیر تبعه طرف ته روان دي پیر سه پروگرام ګورې نه برامان سه تاسو په کال تبصره کوي ډیره مننه جی ډیره مهرباني د پیر سه په خبرو کې عمر د آبادې خبرې په کې وی د ریسورسز د سعودي عرب یو مثال ورکړلو زمونږ د عمل کې ماشاءالله ډیر مال مال دی ډیر سوزونه نه او ډیر خښ سوزونه پکې دي خو د بده مرغه انفراستراکچر زمونږ د ډیر زمانه نه تباره دلته روزګار بیا د غینې پس کم دی کم چې بارني خلکو یا خپل وي اغه د سکیورټي په وجه باندې دلته نه راتل دلته انویسټمنټ چانه کول کو چې کم ځکه کی امن نه وی کنه الته سوک نه راځي الته انویسټمنټ نه کوي او په مزه مزه لکه ابل اوس ګوره دا دې چې یو جنرال موټر والا کو سمانه نومر شو دا موټر والا یو کپیر والا اغه د لګیا دي نور خلک نو دا خبر دې ضروري چې په ملک امن نو بار خلک براشي انویسټمنټ کوي او یک نوکرای ملو شو دا بل خبر هغه کړه چې ریاست مدینه جوړوم نو دغه په کار دی چې په سينو ته لاس کړي خو پرابلم دی چې ریاست مدینه سره سره چې کوم دی هغه د چین په شان جمهوریت نظام هم وړي د امریکا په شان نظام هم وړي اوس الته هم یو کنفیوژن جوړ دی نو زه دا به چې پدا چې زمو بخیری کاری او اخیری خبره وي زه هم چې په دې ټول کال تاسو په دې ټول خبره څنګه تبصره کوي خاول خو تاسو د سکیورټي خبره وکړه کنه سکیورټي ورکول امن ومان صورتيال چې کوم دی دا د شاه ځمېداري د چدد پر ملک کې دا چې مطلب پر ملک کې د سکیورټي صورتيال بهتر شي دا چې د کوم خلکو ځمېداري د پکار چې دا غوونه ته پوښي د دې ځمې زما چې کوم ځمېداري د پکار د اغه سوال زما نو کړی شي د سکیورټي ځمېدار چې کوم خلک دي کوم اداري دي کوم قوتونه دي پکار د سکیورټي ځمېدار دي هغه وګرځول شي روړه په دې ملک کې دومره سکیورټي بد حال دی چې د پاکستان ټول دغه لاړه سرمایکار لاړو ته ځمېدار دي ټیک شو خبره
بل په پاکستان کې د سیاسي نظام دننه د کمزورو ذمہدار څوک دی؟ دا غي اسانه فرموله ده. آیا په پاکستان کې د پاکستان دننه د سیاست او د داخلي او د خارجي پالیسی فیصلو اختیار د چاپلاس کیو چې کوم خلکو پلاس کې دی؟ کا په پارلیمنت کې دی؟ کا په مدرسه کې دی؟ کا په جمعه کې دی؟ کا په بل ځای کې دی؟ اغه نه ته پوښتنه کړی شي. صحیح خبره. د ریاست مدینه خبره کنه، الله دې کې ریاست مدینه د خواب دا ټول پوره شي. مونږ اول مونږ امین وای، ټول پاکستان امین وای. جی قدر مونږ کتون کو دا مونږ نن نه پروگرام او تاسو دا پروگرام پر ریپیټ کې هم کدي شي. د دین علاوه دا په یوټیوب باندې هم پروت دی. دا تاسو کوم خلکو کالز کړی دي، د خپل کال ټرانسکول شي یوټیوب ته راځي. خیبر دا خیبر ٹی وی، خیبر نیوز پر ویب سائٹ باندې مختلف پروگرامونه پراته دي. اغلا ایکولی شه شرکولی شه داو جانتا او حنیف الرحمن صاحب ته اجازت ورکې. په دې دعا سره چې په دې ملک کې الله پاک امن راوي، د الله پاک امن.